السلام علیکم. راځو ملګرو، و چې په دنیا کې چې کوم برازمونه دي و برازمې دي، هغه کې مونږ اوس دویم نمبر برازم یعنی کانټیننټ ډسکس کوو، چې هغه دویم نمبر برازم کوم دی؟ آسټرالیا کانټیننټ کنټریز برازم. آسټرالیا کې کوم کوم ملکونه دي؟ هغه خو هر چا ته پته ده، صرف دو ملکونه دي، یو آسټرالیا دی او یو چې دویم نمبر دی هغه نیوزیلینډ دی. نو دا مونږ هغه ملګرو دپاره کوو چې کوم د پاک سټډي سټوډنټ دي، یا د هیسټري دي، یا د سوشل سټډي دي، یا جنرل ساينس والا، داسې جنرل سټډي والا، یا کرنټ افیر والا. نو دا انفارمیشن ډېر زیات لازمي دي، ځکه دا کوېسچن په وای وای کې کېږي، بار بار عرض کې کېږي، چې کوم ځای کې وای وای کېږي، یا پریکټیکل ټایم کې، یا داسې نور خلک کوېسچن کوي. لومړی چې مونږ ګورو هغه آسټرالیا ده. آسټرالیا آسټرالیا تاسو ته پته وي چې په کرکټ په میدانونو کې، د فوټبال په میدانونو کې، په هاکی په میدانونو کې ډېر زیات مخکې دی. آسټرالیا دا دوه کانټیننټ دي، براعظم یې آسټرالیا کې دوه کانټیننټ، یو آسټرالیا دی، یو نیوزیلینډ دی. بس چې کوم دی هغه نیوزیلینډ دی، بی نمبر نیوزیلینډ. نیوزیلینډ دا هم د کرکټ په مقابلو کې ډېر مخکې دی، دا ډېر ملګري پیژني، څوک چې د سپورټ شوقیان وي. د دې آسټرالیا چې کوم کیپیټل دی، کینبرا. کینبرا د دې کیپیټل دی، د دې چې کوم کیپیټل دی، دارالحکومت یعنی دارالخلافه، دارالخلافه چې د دې کینبرا ده. او د نیوزیلینډ چې کوم کیپیټل دی، هغه ویلنګټن دی. ویلنګټن مختلف ښارونه دي کې دي، دغه سیډنی والا، داسان نور پارت، داسې نیوزیلینډ کې اکلینډ، مختلف مختلف ځایونه دي. نو ملګرو، د براعظم آسټرالیا کې صرف دوه کانټیننټ دي، یو آسټرالیا ده، یو نیوزیلینډ دی. واحد دغه دوه ملکونه دي. دا براعظم په دوه حصو باندې ډیوایډ شوی دی، براعظم یو آسټرالیا او یو نیوزیلینډ. تھینک یو سو مچ، السلام علیکم.